السلام علیکم. په پاکستان کې یو ځل بیا فوجي اپریشن عزم استحکام. اوس اپریشن عزم استحکام د څه شي او د څه چل شوی دی एकदम چې په 2024 کې د ملټری اپریشن د فوجي اپریشن ضرورت را لې خامخا را لې چې دا وشو. ګوره اول خو دا اپریشن چې کله اپروف شو کنه دا کمیټي کې ناستله پرایم منسٹر شهباز شریف ناز د پراپر خبرې اترې وشو میټینګ وشو. پرایم منسٹر شهباز شریف صاحب هغه دا اپریشن عزم استحکام اپروف کو چې د دهشتګردۍ خلاف د دهشتګردۍ د خاتمې لپاره چې کوم نوې د دهشتګردۍ لهر په پاکستان کې خورېدل والي د دې د روک تام لپاره د عزم استحکام فوجي اپریشن پکار دی، لازمي پکار دی. او زمونږ چې کوم وزیر اعلی د خیبر پختونخوا علي امین ګنډاپور هغه ماشاءالله تعالی د پاغه ځای کې وتر ناست باوجود د دې حالانکه چې د پی ټی آی ټاپ لیډرشپ د دې مخالفت کړی دی. دا پته شته بیرستر ګوهر شو قیصر شو د نور ټاپ لیډرشپ هغه د دې مخالفت کړی چې دا فوجي اپریشن عزم استحکام باقی مونږ نه غواړو، په خپل خاور باندې مونږ نور فوجي اپریشن نه غواړو، د دې سره دهشتګردي ختميږي نه. یو او بل هغه وایي چې ګوره پارلیمنت یو ټاپ لیډرشپ دی په ملک کې چې یو کار کیږي نو هغه به په اعتماد کې غوښتل کیږي، دا غوسه مشوره کیږي. زمونږ څخه په دې کې مشوره نه شوي، سباس نه شوي، بس ډایرکټ اپریشن اپروف شو. دا کې دې څنګه شي؟ نو مونږ دا نه منو، مونږ په خپل خاور کې نور فوجي اپریشن نه منو. د دهشتګردۍ خاتمه سره د هغې خلاف مونږ جنگ کولو ته تیار یو، خو هغه جنگ به په خبرو اترو باندې مونږ سره نور حل شته دی، هغه مونږ کولی شو په هغې باندې. فوجي اپریشن د دې حل نه دی، مونږ نه منو. دا د پی ټی آی لیډرشپ د هغې خلاف مکمل تللی دي. اوس تا ته پته شته دا ځل چې دا کوم فوجي اپریشن لانچ شو اپروف شو عزم استحکام دا صرف د دهشتګردۍ خلاف نه دی، د کې صرف دهشتګردي نشته. زه تا په خبره باندې پوه کم دی. خو ته وګوره په جون 2022 کې تقریبا 22 جون 2024 باندې دغه میټینګ وشو چې هغه پرایم منسٹر شهباز شریف اپروف کو چې او دا عزم استحکام اپریشن فوجي اپریشن د دهشتګردۍ خلاف فکر دی. خو ته وګوره کنه د ټیرریزم سره د دهشتګردۍ سره دوی ذکر کړی دی د ایکستریمیزم د شدت پسندۍ چې شدت پسندي خاتمه پکار ده. اوس شدت پسندي وایي څه د په دې ملک کې چې د کوم خلکو یو قسمه منټالیټي جوړه شوې ده چې د ملک قانون کار نه کوي او چې کار نه کوي نو ته قانون په خپل لاس کې اغستې شي، تا ته اجازه شته دی. دغه منټالیټي دی وایي چې دا شدت پسندي ده، دا مونږ چیلنج کوو چې څوک قانون په خپل لاس کې وانه لي. اوس په غور باندې زما خبره ته کېده وغوږ. دا عزم استحکام اپروف شو په 22 جون باندې. 2 ورځې مخکې په مدین کې یو واقعه شوې وه. د هغې نه مخکې په سرګوده کې یو واقع شوی و، په جړانواله کې شوی و، د هغې نه مخکې سریلنکن بینک منیجر سره شوی و، داسې نور واقعات شوي وو چې دا دوی وایي چې یو سوچ په دې ملک کې داسې جوړ دی چې دوی وایي چې قانون خپل کار نه کوي نو قانون په خپل لاس کې واله. دې ته دوی وایي شدت پسندي او دا وایي چې دا شدت پسندي به ورسره مونږ ختموو. یوازې دهشتګردي نه ده، دهشتګردي دا کوم منټالیټي د وجې چې دهشتګردي راودرېږي دا یو سوچ چې په خلکو کې جوړ دی ایکستریمیزم دا به ورسره هم ختموو. د دې دپاره دا اپریشن لانچ شوی دی عزم استحکام. اوس خبره دا ده چې एकदम په 2024 کې ولې دا د دهشتګردۍ واقعیات خو مونږ دا 2022 نه یو چې را روان دي، دلته حمله وشو نو الته حمله وشو نو دلته کې دماکه وشو نو مړی وشو، شدت پسندي دا خو مونږ نو په 2024 کې एकदम د څه ضرورت رالی چې دا فوجي اپریشن عزم استحکام لانچ شو. زما خبره ته وکړه دا ته یاد چې په دسمبر 2014 کې په ای پی ایس نومي سکول باندې آرمي پبلک سکول باندې اٹیک شوی په دسمبر 2014 کې په پېښور کې شوی کنه. ټول دنیا کې واویله خوره شوی، واړه ماشومان پکې شهیدان شوي نو ټول دنیا کې په ټول ملک کې اواز خور شوی، خلک د ټول خبرو وسه پورې خبر دي. آرمي پبلک سکول باندې حمله شوی نو اوس دغه ټایم کې چې کوم د دهشتګردۍ دا لهر خور شوی نو دوی وی چې د دې دهشتګردۍ دا لهر نه دا دهشتګردي دا خو کنټرول کول غواړي په هر توګه په هر طریقه چې کنټرول کوي. نو اوس ګوره د هغې لپاره دوی یو خاص منصوبه یو خاص پلان تیار کو. کم پلان چې د دهشتګردۍ د خاتمې دپاره دوی تیار کو کنه هغې پلان ته مونږ وایو نیشنل اکشن پلان NAP نیشنل اکشن پلان. په دې کې تقریبا 20 پوینټس دوی د یو بل سره ډسکس کړه او هغې پکې کېښودل 20 پوینټس چې په دې 20 پوینټس کې به د دې په طریقه باندې به مونږ داسې یو پلان داسې یو منصوبه چلو چې دا دهشتګردي مونږ ختم کړو. اوس دا اوږده پوینټس دي 20 پوینټس دي، ظاهره خبره ده په دې کې د کلاس کې سره نشم ایکسپلین کولی، په دې باندې به جدا کلاس والو یو اوږد کلاس به والو چې نیشنل اکشن پلان دی څه شی، د دې پوینټس څه وایي او د دغې پوینټس اثر څونه دی، اثر ښکاره شوی دی که نه دی ښکاره شوی، دهشتګردي ختمولی شي که نه شي، په دې باندې به بیا بحث وکړو. او په سی ایس ایس کې بار بار د دې کوېسچن هم راغلی، څوک چې سی ایس ایس اسپایرنټس هغوی ته پته وي د نیشنل اکشن پلان. نو دا نیشنل اکشن پلان یو منصوبه په 20 پوینټس باندې مشتمل تیاره شوله چې د دې په ترو باندې به مونږ دهشتګردي ختمو. اوس د دې یوه کمیټي تیاره شوه چې هغه کمیټي به په دې باندې ډسکشن کوي، انوړ به ځي او دغه تھریټس ته به ګوري او سکیورټي مسایل به ډسکس کوي چې دا به مونږ ټیکل کوو څنګه. هغې کمیټۍ ته مونږ وایو سنټرل اپیکس کمیټي. دغه کمیټي اوس کېناسته او هغوی وایي چې په دې ملک کې یو خاص غټ پراجیکټ د سکیورټي تھریټس دي
او هغه د ملک غټ نقصان ورکولی شي او هغه د ملک په نورو طریقو باندې دغه دهشتګردي نقصان ورکولی شي دغه شدت پسندي نقصان ورکولی شي لہذا د دې د خاتمې لپاره اوس فوجي اپریشن بل پکار دی او هغه اپریشن دی لانچ کو عزم استحکام اوس هغه پروجیکټ څه شي دی هغه پروجیکټ دی سی پیک نو ته یو قسم لویل شي چې چاینا طرف نه یو پرشر جوړو څنګه جوړو ګوره دا لیو چیانګ شاو نه دی دا د کمیونست پارټي یو چاینیز دی لیو چیانګ شاو د کمیونست پارټي یو کس دی د هغه بل ورځ یو سټیټمنټ ویلی او هغه سټیټمنټ دا چې دوی وی چې د سرو زرو نه دای متل وکړه چې د سرو زرو نه سیوا قیمتي سیز کانفیډنس دی کانفیډنس مطلب زړورتیا ده اوس د دې مطلب څه دی مطلب د دې دا دی چې کله یو بزنسمن دی په یو کاروبار کې پیسې لګي نو د دې لپاره د ټولو نه اهمترین چیز د زړورتیا د کانفیډنس دی که دغه کانفیډنس نه او زړورتیا نه و نو یا خو به د پیسې غر کې شي او یا به د پاغزه کې پیسې لګي نه چې کله زړورتیا یو انویسټر چې څوک پیسې لګول والی هغه ته انویسټر وایي هغه په دې باندې ډاډي چې دلته پیسې لګوم خو د دې نه ماته ګټه راوځي نو هغه په هغه ځای کې پیسې انویسټمنټ کوي نو په دې ترو باندې دوی وی چې د سرو زرو نه سیوا قیمتي سیس د زړورتیا د کانفیډنس دی او بیا ورپسې سوي وي په پاکستان کې د چاینیز انویسټرز د چاینا نه چې کوم غټ خلک پیسې لګي دغه کانفیډنس دغه زړورتیا ورله د سکیورټي مسایلو شیک کړی ده د سکیورټي مسایلو د وجې مطلب د دهشتګردۍ د وجې هغوی نه غواړي چې موږ په دغه ځای کې پیسې انویسټ کړو نو دا اوس انډایرکټلی ښه مضبوطه مسله سی پیک ته پیدا کېده چې سی پیک باندې نور کار نشي کېدی او سی پیک ته پته ده چې دا د چاینا د لپاره ډیر زیات اهم دی د چاینا د لپاره اهم دی د ټولو نه سیوا اهم د چاینا د لپاره دی ګوره بل ورځ ما یو کس واورېدو چې هغه وی چې یاره دا سی پیک نه دی دا چاینا د لپاره ځکه اهم دی چې چاینا ځان ګوادر بندرګاه ته رارسي او دغلته کې اوبه ډیره زیاته جواره ده او دغه جوړې اوبونه ډېر غټه فایده اخیستی شي نو زما وروره ګوادر بندرګاه باندې زما لیکچر ریکارډ دی وګوره دغه ځای کې ګوادر بندرګاه باندې کار نه دی شوی هغه مینټیننس نه دی شوی هغه دومره جوړ نه دی واړه جازونه پکې ودرېږي یو په لس چنده غټې بندرګاهګانې د دې په مقابل کې شته دا ډېر وړو بندرګاهګانو کې راځي او دې کې برس سم ټول درې ډېر جازونه پکې نه ودرېږي نو دغه ځای مسله نه ده مسله د دې لار د چاینا د لار پکار ده اته زما سی پیک لیکچر ورته به پوه شي د چاینا د کاشغر نه د بلوچستان د ګوادر پورې چې کومه د لار د کنه تقریبا 3000 کیلومتر جوړیږي چاینا چې اوس کم ټریډ د دین علاوه کوي په دې ساوث چاینا سی چې راتاو شي بیا عربین سی ته راتاو شي نو دا تقریبا 16000 کیلومتر جوړیږي نو یو په درې چنده خو یو د لار بچت کیږي ای کې ټایم هم بچت شو ای کې تیل هم بچت شو او بل چې کوم دشمن ملکونه دی کوارد دی داغي د منځ نم دی راوځي نو دا لاره هغه ته ډیره زیاته ارزانه خو او سکیورټ پریوزي او داغه په تر باندې د اربونو ډالر ګټلی شي دا لاره د چاینا د لپاره دونه اهم ده نو ته یو قسم لویلی شي چې دا یو قسم لایف لاین دی د چاینا لپاره او ظاهره خبره ده د هغې د ډیولپ کولو لپاره سپیشل ایکسکلوزیو اکونومیک زونز چې جوړیږي داسې نور انویسټمنټ لپاره به چاینیز انویسټرز راځي په پاکستان کې به انویسټمنټ کې پیسې به لګوي نو د پاکستان اقتصادي حالات هم ورڅخه کېږي نو د ده لپاره هم ښه دی نو دوی وایي چې اوس خو سی پیک ته مسله ده لهذا اوس داسې غم کول غواړي چې دا دهشتګردي دا لهر چې کوم سی پیک ته مسله پیدا کولی شي دا موږ ختم کړو نو د هغې دپاره زما وروره کېناستل یو فوجي اپریشن لانچ شو اپریشن عزم استحکام چې د پاکستان کې دننه کومه دهشتګردي یا شدت پسندي ده چې سټیټ ته خطره ده هغه به هم ختم کړو چې کوم پروجیکټ باندې کار کېږي سی پیک هغه به هم په پراپر طریقه په پراپر توګه باندې وشي اوس خبره دلته کې دا پاتې شو چې آیا فوجي اپریشن د دې حل دی ګوره دهشتګردي خو ظاهره خبره ده دهشتګردي خو ختمول لازمي پکار دی یو ملک ترقي کول غواړي یو سټیټ یو ځای کې خلک په امن کې اوسېدل غواړي دهشتګردي خو به ختمې خو د دهشتګردۍ د خاتمې حل فوجي اپریشن دی نو که دا مونږ تاریخ لږ وګورو په پاکستان کې د فوجي اپریشن بلا شی شوي دي او خاص کر زیاتره د مشرف په وخت کې شوي دي اپریشن لومبه په المیزان په 2002 نه والا چې پوره شوی بیا راه حق د 2007 نه 2009 پوره شوی بیا شیردل د 2008 دوران کې شوی صراط مستقیم په 2008 کې شوی راه راز 2009 کې شوی راه نجات 2009 10 کې شوی جنرال راحیل شریف چې کله چیف اف آرمی سټاف او ضرب عذاب شوی مشهور اپریشن دی تابع نوم اوریدلې 2014 نه 2017 پورې او د قشن 2017 کې رد الفساد شوی دا ټول فوجي اپریشن د دې د پاره شوی وي چې مونږ دهشتګردي ختم کړو خو آیا دهشتګردي د هغې نه بعد ختمه شو چې دومره فوجي اپریشن وشوې که نه حق شانتې وه یا نور هم سې وشوه نو هغه که ته وګورې په نومبر 2022 کې چې کله دغه پاکستاني طالبانو سیز فایر ختم کړو چې مونږ باقي سیز فایر چې کومه معاهده شوې هغه ختمه شوله نو د هغې نه بعد تا وکتل چې 790 ټیرر اټیکس په دغه لږ وخت کې شوي وو 790 د دهشتګردۍ حملې 1524 خلک پکې مړه شوي وو 1463 خلک پکې زخمي شوي وو نو که دهشتګردي ختمه وه نو دومره حملې به کېدي د دې مطلب دا چې فوجي اپریشنو سره هغه شان چې څنګه دهشتګردي ختمول غواړي هغه شان خو ختمه نه شوه
دباو به لازمي شي، ختمه خو به نه شي. دغه د پی ټی آی لیډرشپ وایي چې دا د دې حل نه دی، د دې حل فوجي اپریشن نه دی. اوس هم که ته وګورې که نه، کله چې د عزم استحکام پرایم منسټر شهباز شریف دا فوجي اپریشن اپروف کو، एकदम په دیر کې مسله راوچته شوه. د دیر نه به ته خبر شوی که نه، په دیر میدان کې په اف سی والا باندې حمله وشوله، ښه مضبوطه حمله وشوله. په هغې ځای کې د مختلفو دهشتګردو د ټکانو پته ولګېده، نو بیا ټینک هم رالي او فایټر جټس هم رالي، هلیکاپټر هم رالي، تاویدې را تاویدې چې دلته کې دهشتګرد دي. نو دا ګوره د یو اکشن یو ریاکشن راووتو. نو فوجي اپریشن چې کته د دې خلکو خلاف کې، نو د خلکو یو منټالیټي جوړه ده، د کستا خلاف جنگ کولی شي، خطه خلکو مخامخ د نشي درته دی په ملک کې دنه په نورو ځایونو کې اٹیکس کوي، دی به امن بربادوي په مختلفو ځایونو کې چې حمله کوي، نو په هغې کې به عام خلک مړه کېږي. نو د امن حالات خو په هغه علاقه کې بیا ګډ وډ شو که نه، تباه و برباد خو شو، عامو خلکو ته خو مسله شو، عام خلک کاروبار له نشي راوتلی، خپل کارونه له نشي راوتلی، په یو جومات ته مونځ له نشي تللی. نو د دې خلکو منټالیټي خو داسې ده که ته په زور چیلنج کې دی د نور په نورو ځایونو کې کار ګوري. نو بیا د دې سره به څه کې، دا وګوره تا ته مثالونه واضح دي. نو اوس د دې ګوره بهترین حل دا کېدای شي چې د دې خلکو منټالیټي چونکې داسې جوړه ده، یو قسم له منټالیټي ته چیلنج کې، ذهن ول چیلنج کې. نو هغه ذهن چیلنج کول ته د ایجوکیشن په ترو کولی شي، د ایجوکیشن په ترو ته چینج کولی شي. چې تعلیم ګوره لومبې د ده سره هغه عمران خان به وایي که نه، وایي دوه قسمه مخلوق دی، یو انسان دی او یو پټان دی. دا پټان چې وایي څومره وایي دوغومره درپسې دی واپس راپاسي، هغه د دا خلک یادول. نو دوی چې د دې سره به مونږ خبرې اترې کوو، مذاکرات به کوو، ټاکس به کوو، د هغې په ترو به ورسره خبره حل کړو. نو هغوی به هم لږ مونږ په ارام پرېږدي، دهشتګردۍ هغه حملې به نه کېږي. اوس که ته هغه شانته کې دا وکړې که نه، نو د هغې نه بعد ایجوکیشن تعلیم هم ډېر زیات لازمي دی چې ته د هغې ځای د خلکو منټالیټي چینج کړې، ذهن ورله لږ چینج کړې، نو د هغې په ترو باندې ته دا منټالیټي ختمولی شي، نو دهشتګردي ختمولی شي. او که فوجي اپریشن ته غواړې چې دا یې حل دی، نو د هغې زموږ سره په تاریخ کې یو رزلټ پروت دی. اوس پی ټی آی والا چې کله د دې سخت مخالفت وکړو، نو د هغې نه بعد ډیفنس منسټر خواجه آصف هغه پاسې د هغوی وایي که په هره توګه او په هره طریقه باندې موږ به دا فوجي اپریشن کوو. تا ته پته شته هغه نون لیگ دی، دا هغه نون لیگ چې دی د فوجي اپریشن ډېر سخت خلاف و. اوس د هغې په حق کې دی ډیفنس منسټر هغه وایي چې موږ به دا فوجي اپریشن هر څومره اپوزیشن د دې مخالفت وکړي موږ به یې کوو، ځکه چې د دهشتګردۍ او د شدت پسندۍ خاتمې کولو لپاره دا حل زموږ سره دی. زموږ سره کلونه وشو، د هغې وخت نه بعد د 2017 نه بعد 2024 راورسېدو، دهشتګردي نه ختمېږي. نو یو اپریشن پکار دی، د هغې سره به کم از کم دا کم شي او ختم به شي. او داسې هم نه چې د دې بیخي ریزلټ نه دی راوتی، د دې ریزلټ راوتی دی، د اپریشنو ریزلټ راوتی دی، خو داسې خو نه دی راوتی که نه چې دهشتګردي ختمه شوه. نو اوس باقي ستا په خیال باندې چې آیا دا فوجي اپریشن د دې دهشتګردۍ د خاتمې حل دی که نه؟ که څوک وایي چې نه دی، نو هغه خبرې چې کوم د ده په ذهن کې شته چې دا وایي چې دا کېدای شي چې د دې په ترو باندې دهشتګردي ختمه شي او امن راشي، هغه د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. جزاکم الله خیر.